السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې خبرې خوشاله وي. د ژوند موضوع کې ملګرو، که زموږ دا چینل مو نه سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ هر ویډیو بیا تاسو ته په اسانۍ سره درځي او تاسو یې کتلی شي. ملګرو، الحمدلله سحر شو او د جمعې بختوره ورځ ده. نو موږ هم ځان موږ سره تیار وو، موږ سره اوسئ، ځان تیار کړو، د هغې نه پس په تاسو سره میلاویږو. تیل راوړم یار، سره کې مې لږه خوشبوي شوې چې دا مالش کړو. مړه د تیل لګول په سر باندې ښه شی، د دې سره ویښته هم ښه ښکلي پراته وي چمکیلا. اوس ورته ملامو، نو د هغې نه پس به ملاقات کوو. لږ ډېر تیار شو، بس اوس په انشاءالله ځو د مسجد په لورې. راځئ موږ سره اوسئ. درنو اوس لږ یار هم شو، یا هم راځئ الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني اقبل صلاتي. خیره زمونږ د پسو خپل ساده باد کلی طرف ته ووتو چې تاسو کتلی شئ زمونږ ساده باد کلی. مرشدي ايقنت ان اليك مرادي وموعدي فعشقت كل حروف كتابك مهتدي ومقتدي بنبيك الامين. امید لرم چې تاسو به زموږ ویډیو ډېره خوښه شوې وي. زموږ چینل سره سبسکرایب هم کړئ چې زموږ ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. زموږ په ویډیو لایک او کمنټس هم کوئ، ځکه چې ستاسو د لایک او کمنټس له لاسه موږ ته ډېره غټه حوصله ملاویږي. والسلام.